اوریدونکو علی شان ولسوالی نروانو د علی شان دولت شاه ترمنس یو لوی سیمه ده د قلعه نجیل په نوم نو نه پوهېږم چې دا د علی شان مربوط کېږي او که د دولت شاه د علی شان مربوط کېږي قلعه نجیل قلعه نجیل د علی شان مربوط کېږي نو روان یو قلعه نجیل ته د قلعه نجیل ما ډېر اورېدلي وو وګورو د قلعه نجیل ښکلا به وګورو قلعه نجیل به وګورو چې څه رقم سیمه ده چې خلک پرې دومره مین دي او دومره ډېرې یادوي د لغمان درې په کل کې یا په ټوله توګه ښکلې دي ځکه روانې اوبه لري شنې سیمې لري ګر چې وژمی ده خو بیا هم لغمان شین دی تقریبا غنم پکې شنه دي او ښې ترکاریانې لري د یخ پکې ډېر کم احساس کېږي نسبت کابل او د شمال ولایتونو ته نو ښایسته ځای دی دا چې اوړی څومره دا ځای ښایسته دی ځکه د اوړي په موسم کې د سیند اوبه هم ډېرېږي نسبت اوس ته ښې منظرې لري ښه ښایسته هوا لري او د اکسیجن لپاره ډېره پاکه هوا لري د موټر ټب هم خلاص کړی دی ښه ښایسته اکسیجن دی او روان یو انشاءالله موږ سره پاتې شئ قلعه نجیل به هم تاسو ته وښیو او د علی شان ځینې سیمې که هم کولی شو دولت شاه ته به لاړ شو او که بیا ناوخته ونه کېده بیا نو دولت شاه به بل ځلي پاتې شي استاد راسره دی که څه د ویلو دپاره لري د لغمان په هکله باندې کولی شي خپل ځان باندې فکر یو څه ووایي زما نوم عبدالباسط سادات ده د لغمان الینګار نه یم لغمان ماشاءالله ډېر ښایسته ولایت ده لغمان ته پخوا به لغمان سمسور لغمان شینکی لغمان ورته ویلی اوس هم ماشاءالله شین ده خو اوس که څه هم خزان ده دومره شینوالی نشته ده خو په اوړي کې به بیخي ښایسته یي ډېر ښایست لري او اوس هم که څه هم خزان هم ده نو ډېر ښایسته سیمې لري اوس هم علی شان ولسوالۍ د لغمان ولایت مرکز مهترلام بابا سره ګډه پوله لري دغه ولسوالۍ د مهترلام بابا شمال ته واقع شوې ده دغه ولسوالۍ د مهترلام بابا څخه شروع بیا تر دولت شاه ولسوالۍ پورې غځېدلې ده اکثریت خلق یې په پشه یي ژبه خبرې کوي او عمده محصولات یې غنم جوار می او لوبیا دي قدرمنو لیدونکو ډېر یو پخوانی متل دی قام به قام میره به قام به لغمان میره دا یو ضرب المثل دی پاتې دی ټول خلق قومونه لري هیڅوک بې قومه نه دي لغمان دی زموږ شاته کوم دره چې ښکاري یا کوم ځای چې ښکاري د میا صاحب دیرې په نوم دی د علی شان ولسوالۍ ده لږ بره دولت شاه راځي او قام چې مې وویل په دې معنا چې لږ کته د شمکټ په نوم یو لوی کلی پروت دی یوه لویه سیمه ده چې موږ ته زموږ پلرونو نیکونو ادعا کوله ګویا زموږ اصلیت د شمکټ دی یعنې پیړۍ یې پخوا زموږ نیکونه چې و دوی د شمکټ نه کوچېدلي دي کاپیسا ته د تګاب ولسوالۍ ته نو هلته هغه زموږ د کلي نوم چې دی هغه هم د شکوټ ایښی و ځکه شکوټ او شمکټ دواړه ورته دي نو قرار قرار زلم دی چې په لغمان کې چکر ووهو ځینې سیمې وګورو د علی شان ولسوالۍ ښکلا وګورو او تاسو سره هم شریکه کړو نو کلی په کلي به وګرځو وګورو چې څه رقم د لغمان څنګه ښکلا تاسو ته ښودلی شو سفر لا ادامه لري موږ غواړو د نجیل لوی سیمې ته لاړ شو داسې اټکل کېږي چې 15 یا 20 دقیقې وروسته به موږ د نجیل لوی سیمې ته ورسیږو دا هم د نجیل لوی سیمه البته د نجیل مرکز بازار نه
لا ډیر وړاندې راغلی. قلعة نجيب سيما ده لغمان ولايت الشنغ ولسوالي الواند يوشنا سيما ده كم زي كيش من قدمه شاتم قلعة نجيب ده قلعة ده زمكيش نشيب دي بدي جيم هكي نور زي كي واوري دي يخ دي خدلتا هوا خدا بهر حال جمع ده خزان ده ونو پاني نشتا دي نو ونو سفيري دي خو سيما اشنا ده ځکه لغمان تقریبا د افغانستان د نورو ښارونو په پرتله یو څه ګرم دی. نوم دې څه دی؟ مسرور. مسرور پښتو پوهېږې؟ پښتو پوهېږې؟ دا څه شی کوې؟ کور کږي؟ تیخو پختو خو بیگه پا مادر سید آخر مکتب وای؟ مکتب وای؟ ها؟ سوم سنفگی؟ ها؟ سلور افاری اگه دم معروف پا قول وی مازیگره او زیره مار مازیگر ده تقریبا المار هم المار او غرده مخکې دې چې په قلعه نجیل په منګش پاره شي نو بیرته به لغمان مهترلام بابا ته ستنیږو. د قلعه نجیل نه مهترلام بابا ته حرکت وکړه. زموږ تر بلې خپرونې د بل ولایته پورې تاسو ټول په لوی خدای سپارم. په مخه مخه شئ.